सो बांधी जजांची खर्च पापे सो बांधे ब्याफे साली पागोलो बांधे ब्याफे साली पागोलो बांधे जजांचे खर्च पापे सो बांधे ब्याफे साली पागोलो बांधे لاسونه چا سره نی په سوال غواړي خو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د پاره د خپل لاسونه استعمال کوي او جوړ کوي دغه نشان چې په ګولو به فیصله کوي ان شاء الله جان چې خرش په پیسو باندې بیا فیصله وي په ګولو باندې بیا فیصله وي په ګولو باندې نه یې قاضي نه دی مولا کو راضی قادیانی واخسی ٹاکو باندھی قادیانی واخسی ٹاکو باندھی بیا فیصالی پاگولو باندھی بیا فیصالی پاگولو باندھی جے جانچے خرچ پاگو پیسو باندھی جے جانچے خرچ پاپے